پرون سبق کې موږ تاسو ویلي وو چې نبي علیه الصلاة والسلام کله یو وارې اندامونه مینځلي، کله یې دوه وارې مینځلي، کله یې درې وارې مینځلي، کله په یوه اوداسه کې دننې فرق شوی ده. دا کله کله خبر وه. عام عادت یې څنګه و؟ چا سنت طریقه ورته ویلی کېږي، سنت مؤکد ورته ویلی کېږي. نو په دغه باب کې هغه ذکر کېږي. حضرت علي کرم الله وجهه امیر المؤمنین ده، خپل وخت کې اودس کوي. اول خپل لاسونه صفا کړه، پرې مینځل، بیا یې په خوله 3 وارې اوبه تېرې کړې، بیا یې په پزه 3 وارې اوبه تېرې کړې، بیا یې مخ 3 وارې پرې مینځو، بیا یې څنګلې 3 وارې پرې مینځلې، بیا یې په سر 1 وارې مسحه وکړه، بیا یې پښې پرې مینځلې تر کعبینو پورې. بیا یې دا د بدنۍ اوبو، د کوزې اوبو چې د اودس یې په وکړو، دا پاتې په کوزه کې اوبو جګ شو ودرېدو، هغه اوبه یې په ولاړې وچیکلې او بیا یې وویلې ما اودس ته خو اوس ضرورت نه و، خو ما دا محبوبه ګڼله چې تاسې ته در ووینم چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام اودس په کومه طریقه باندې و. اوس خبره دا ده چې پرون موږ ویلي وو بعضې اجمالي بیانونه دي، بعضې تفصیلي. دا حدیث تفصیلي ده. په دغه کې مزمزه ځان ته 3 وارې ذکر شوه، استنشاق ځان ته 3 وارې ذکر شوه، او د سر مسحه 1 وارې ذکر شوه. امام شافعي صاحب د په اجمالي به حدیث ثلاثن باندې دلیل نیولی او ورسره په دغه کې بیا د پښو پرې مینځل راغله. د ښیوه خبر نه ده چې د پښو وظیفه مسحه ده. دا د نبي علیه السلام عام معمول و چې اودس یې تسلیس پکې کوو، په مسحه د سر کې مرتن سر باندې 1 وارې مسحه کړه. پرون چې ذکر و چې مخ ته نه شاته، د شا نه مخ ته ظاهره خو 2 وارې کېږي، وایي 2 وارې نه ده، په واقع کې 1 وارې ده، خو استیعاب مطلوب ده چې په سر کې ګوښه ځای پاتې نه شي. حتی مخ ته شاته لاس ورسوي، بیرته مخ ته بیا ګوتې په غوږو کې چې غوږونه هم پاتې نه شي، ظاهر و باطن پاتې نه شي، د سر یو طرف هم پاتې نه شي. استیعاب مطلوب و. نو مسحه 1 وارې ده، 3 وارې نشته. دا د نبي علیه السلام عادت مبارکه دی او داسه و. ضمناً بله خبر راغله، حضرت علي کرم الله وجهه د اوداسه پاتې اوبه په ولاړې وچیکلې. په یوه قول کې راځي چې یو موټی کف کې چې فارغ به شو، اوبه به یې راواخیستې، په ولاړې به یې دا وچیکلې. او هلته تشبیه هم دا کړې چې زه